ملت ته د دولت لخوا د حساب ورکولو په تړاو د لوګر ولایت کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست لخوا غونډه نیول شوې وه چې پکې د ولایتي اداري مسؤلینو، قومي مشرانو او د رسنیو ویاندویانو ګډون کړی و. ورته مهال د لوګر ولایت کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي په 1401 کال کې د لوګر مرکز او شپږ ولسوالیو کې د 28 همکارو موسسو او خیریه بنسټونو په مرسته 502 پروژې سروې او پلي کړي دي چې په دغه ترسره شوو پروژو کې 80,000 کسانو ته کاري فرصتونه برابر دي. 2 میلیارډ افغانۍ پکې په مصرف رسیدلي او بودیجه د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت، خیریه بنسټونو او همکارو موسسو لخوا ورکړل شوې وه. ټولې مجموعي پروژې 502 پروژې چې دغه موږ سروې کړې د مقدماتي او دغه تخنیکی سروې او هغه نفع اخیستلو ته سپارل شوي دي. 2 میلیارډ افغانیو کومک د خلکو سره مقابل د کار کې یا بلا یوازه مستقیم غیر مستقیم دا موږ وکړو. شمول په ټولو ولسوالیو کې 80,000 کسانو ته کار پیدا کړ. له بلې خوا د لوګر ولایتي مسؤلینو د کلیو بیا رغونې ریاست کارونو څخه مننه وکړه او زیاته کړه لکه څنګه مو چې د هیواد ازادۍ لپاره قرباني ورکړې، همداسې باید په رغولو کې هم لاسونه سره یو کړو. وطن دغو ځورېدلو کړېدلو خلکو دپاره نور هم د دې نه ښه خدمت وکړي. موږ په عمل کې دا وښودله چې الحمدلله زموږ د مشران، زموږ د مسؤلین دا د کار خلک دي، د نظام او د حاکمیت او دغسې د ضبطي او د واک د توانمندي ورسره شته. علاوه د یادولو وړ ده چې په 1401 کال کې په لوګر ولایت کې د کلیو بیا رغونې پراختیا ریاست سره 28 همکارو موسسو او خیریه بنسټونو همکاري ترسره کړې ده.